د قومي ادبي مجلس قام رومبي کنونشن په 2 نومبر په 28 منېټا د پیښور خانه فرهنګ ایران کې ترسره کیږي. د خیبر پښتونخوا د اطلاعاتو وزیر کامران بنگش په دې دستوري مشر میلموي. شوک بچ د پښتون انزورګر رفت خټک د پنپارو د نمایش پرانسته هم کوي. د قام د رومبي کنونشن صدارت په نامتو فلم سټار آصف خان کوي. دا دستور به په درې نشستونو مشتمل وي چې پکې د ثقافتي شو په شمول د کتابونو مخکتنې او نور یو شمېر سرګرمې شاملې دي. دویم نشست کې به د پښتو ژبې د غزل بادشاه خیال محمد په صدارت کې آزاد مشاعره ترسره کیږي او دریم او اخیر نشست د قومي ادبي مجلس د تنظیمي چارو لپاره مختص کړی شوی دی. د کنونشن باقاعده پرانسته به سهار 11 بجې کولی شي چې تر څلور نیمو بجو پورې به جاري وي.